السلام علیکم ګراني مینوالو زه فیضان ګلستاني یو ځل بیا حاضر م دوستانو. تاسو په سوشل میډیا باندې به کتلي نن سبا چې دی نو د نیلم ګل هغه پوسټونه ډېر کم راځي، نو اړو بیخي راځي نه. داسې خبره به در سره وکړم ولې چې دی نه مخکې به د هغې به د ورځې به 3 4 5 اووه اته دونه به ویډیوګانې به راتلې په فیسبوک باندې، په ټیک ټاک باندې، په سوشل میډیا باندې به د هغې ویډیوز به ډېر زیات به چې دی نو راتلې. نو نن سبا د هغې ویډیو نه راځي. د هغې مین وجه صرف او صرف دا خبره ده، نیلم ګل چې کومې خبرې د فاطمه ګل او د مراد په باره کړي وو چې چا سره کړي وو هغه مریم وه. نو مریم هغه خبرې هغې ته رسولي دي او بیا د دې په منځ کې یو غویمه جوړه شوې ده، یو جنګ راغلی و. نو هغه جنګ چې دی نو د چا په سر شوي هغه د په مریم په سر باندې شوي. نو مریم ټک په ټک د نیلم ګل هغه خبرې فاطمه ته کړي دي او بیا د دې ترمنځ یو جګړه رااله. نو دا خبره په سوشل میډیا باندې لا فلحال چې دی نو ظاهره نه ده، پټه ده. نو دوستانو بیا نادیه ګل څوک و؟ نادیه ګل نیلم ګل ته ټلیفون وکړو، ورته خبردار ته نن نه پس چې دی نو مریم سره به داسې فضول خبرې به نه کړي او ته په سوشل میډیا نه لږ یو څو ورځو دپاره چې دی نو سیټ ته شه، ته سوشل میډیا باندې مه راځه بیخي. نو دا مین وجه ده، په دې وجه باندې چې دی نو نیلم ګل اوس په سوشل میډیا باندې دونه خاص نه راځي. او بله خبره دا ده چې هغه د فلمونو په شوټینګونو کې مصروفه ده. هسې به د هغې ویډیوزګانې به راتلې، په شوټینګ کې به هم تله، نو بیا به هم چې دی نو هغې به خپل ویډیوګانې به ریګولر اپلوډ کولې. خو دا مین وجه ده، په دې وجه باندې چې دی نو د نیلم ګل هغه ویډیوز نه راځي. ولې چې نادیه ګل ورته ویلي ته چې دی نو داسې ویډیوز به نه ورکې چې ستاسو ترمنځ چې کومه جګړه راغلې ده دا دریم کس دی په دې کې شیطانت کوي. نو دا مین وجه ده، په دې وجه باندې چې دی نو نیلم ګل داسې ویډیوز نه اپلوډ کوي او بالکل چې دی نو سوشل میډیا نه سیټ ته شوې ده. نو دوستانو دا نوی اپډیټ ما له خپل دوستانو سره شیر کوم. که ویډیو کې ما څه غلطي شوي نو زه بخښنه غواړم. انشاءالله ډېر ژر تاسو سره به یو نوی ویډیو کې به ملاقات کېږي. دا خپل ځان ډېر ډېر خیال ساتئ. د لوی الله په امان، والسلام.